د افغانستان او پاکستان د علماو په غونډه کې د پاکستان د علماو نګډون په 2012 میلادي کال کې د ملکی وګړو د مرګ ژوبلې کموالی د دولتي محکمو پر ځای د طالبانو محکمو ته د خلکو د ورتګ زیاتوالی په کوټه کې د فرقي وژنو پر ضد د خلکو د اعتراضونو دوام او په هیواد کې د منقولو توکو د تضمین او اعتبار د ثبت د ادارې جوړېده. سلام اوسم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د پاکستان د علماو شورا د افغانستان او پاکستان د علماو په غونډه کې له ګډون څخه ډډه کړې ده. دغه شورا د افغانستان د علماو شورا ته د یوه رسمي لیک په لیږلو سره چې د پاکستان د علماو شورا د رئیس له خوا لاسلیک شوې ویل شوي چې نشي کولی د افغان طالبانو کړنې وغندي او د هغو په وړاندې فتوا صادره کړي. ټاکل شوې وه چې د افغانستان او پاکستان د علماو غونډه د دواړو هیوادونو څخه د 15 عالمانو په ګډون د کم میاشتې په 3 نیټه جوړه شوې وای. په پام کې وه چې په دې غونډه کې د طالبانو فعالیتونو په ځانګړي ډول د هغوی ځانمرګو بریدونو د غندلو تر څنګ هغه حرام ګڼل شوي وای. بلخوا د افغانستان د علماو شورا رئیس د پاکستان د علماو شورا په دې کار خواشینی ښودلې ده. د افغانستان او پاکستان ولسمشرانو د لندن په غونډه کې د دې غونډې پر جوړېدو ټینګار وکړ او پایلو ته هم ډېر زیات هیله من وو. له 15 کلونو وروسته په هیواد کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله کمه شوې ده. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په یوه نوي راپور کې ویل شوي چې په 2012 میلادي کال کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله د 2011 میلادي کال په پرتله په 12% کمه شوې ده. خو په دې راپور کې ویل شوي چې د دولت د مخالفینو لخوا د ملکي وګړو مرګ ژوبله ډېره شوې ده. د دې راپور له مخې په 18 ملکي وګړي د دولتي ځواکونو او په 21 نور د طالبانو لخوا وژل شوي دي. د ملګرو ملتونو نوی رپورټ د ښودنه کوي چې له 2006 زیږدیز کال وروسته د لومړي ځل لپاره ملکي تلفات د تیر کال په پرتله کم شوي دي. د دې رپورټ له مخې د 2011 میلادي کال په پرتله د ملکي خلکو تلفات 12% کم شوي دي، خو د دولت د مخالفو وسلوالو د فعالیتونو په پایله کې ملکي تلفات د تیر کال په پرتله زیات شوي دي او د دولت ضد وسلوالي د ملکي خلکو تر ټولو لوی قاتلین بللی دي. د دې رپورټ پر بنسټ په 2012 کال کې د تاوتریخوالیو له امله 2900 ملکي کسان وژل شوي او کابو 15000 نور ټپیان شوي دي. له دې جملې څخه 81% تلفات د حکومت ضد وسلوالو، 8% د حکومتي ځواکونو او 11% هم د ناپېژاندو کسانو لخوا شوي دي. د میرمنو تلفات هم په دې کال کې په سلو کې د 40 زیاتوالي ښودنه کوي. د دې رپورټ د شمیرو له مخې ډېری ملکي خلک په مخامخ جګړو، پیچلیو وسلوالو بریدونو، ځانمرګو بریدونو او د واټونو تر څنګ بمي چاودنو له امله مړه او ټپیان شوي دي. د ملګرو ملتونو سازمان د بشري حقونو څانګه د ملکي تلفاتو 12% کمښت اصلي لاملونه داسې خلاصه کوي. په دې رپورټ کې د ملګرو ملتونو لخوا د دولت د مخالفو وسلوالو ته یو لړ وړاندیزونه شوي دي او له هغوی څخه یې په جدي توګه غوښتي چې د ملکي خلکو په نښه کول پای ته ورسوي. په ملکي تلفاتو کې کمښت څلور لاملونه لري. لومړی دا چې د ښکېلو لورو ترمنځ ځمکنیو بریدونو لږ تلفات لرلي دي. د دولت ضد وسلوالو لخوا ځانمرګي بریدونه کم شوي دي. د بهرنیو ځواکونو لخوا لږ هوایي بریدونه ترسره شوي او څلورم دا چې افغان دولت او بهرني ځواکونه د ملکي تلفاتو د کمښت لپاره یو لړ اقدامات کړي دي. موږ فکر کوو چې دا اقدامات زموږ او نورو افغانانو د وړاندیزونو له امله دي چې د ملکي تلفاتو د کمښت لپاره له دوی سره د همکارۍ غوښتونکي دي. ځینې کارپوهان د ملکي تلفاتو د کمښت لامل داسې بیانوي: موږ د بشري حقونو او د ملکي خلکو د خوندیتوب د لارو چارو په اړه د بحث لپاره له دولت ضد ځواکونو او طالبانو سره خبرو ته چمتو یو. موږ باید وضعیت بدل کړو. د واټونو تر څنګ د بمي چاودنو له امله د ملکي خلکو وژل زموږ لپاره د منلو وړ نه دي. موږ دا نشو منلی چې ځانمرګي برید کوونکي او ماشومان وهڅول شي او د ملکي خلکو د وژلو لپاره ترې کار واخیستل شي. دا له ورونو سره اسلامي چلند نه دی. داسې چلند نه دی چې افغانان یې یو بل سره کوي. یکی خو سپردن انتقال مسئولیت به افغان هاست، این تاثیر عمده خود دارد، چون خود قوای مسئله افغانستان آگاهی کامل با رازی و با مردم خود داره. منتهی برای مردم افغانستان قابل قبول نیست. ما امیدوار به ایستیم که یک نفر ملکی هم تلفات نداشته باشیم.
د هیواد په تاوتریخوالیو کې د ملکي خلکو مرګ ژوبله تل دننه په هیواد او بهر کې له یو لړ نیوکو سره مخامخ شوې ده. که څه هم په 2012 میلادي کال کې د ملکي خلکو تلفات د 2011 کال په پرتله کم و، خو له هغې د مخکې کال په پرتله یې کچه لوړه ده. د دې رپورټ له مخې د تیرو شپږو کلونو په تاوتریخوالیو کې څه د پاسه 14,000 ملکي کسان وژل شوي دي. د هیواد په عدلي او قضایي ادارو کې فساد د دې لامل شوی چې د هیواد په سلو کې څه باندې 50 وګړي دودیزو په ځانګړي ډول د طالبانو محکمو ته مخه وکړي. د افغانستان د روڼتوب اداره د دې مطلب په څرګندولو سره په علني ډول د محکمو د ترسره کېدو او پر هغوی د خلکو د څار غوښتنه کوي. د دې ادارې څېړنې ښیي چې د هیواد په دوو ولایتونو کې په سلو کې څه باندې 4 محکمې د قاضي په دفتر او یا هم بله دولتي اداره کې جوړیږي، نه په محکمه کې. د افغانستان د روڼتیا د څار اداره په یو نوي راپور کې په هیواد کې د محاکمو پر څرنګوالي د خلکو د څارنې غوښتنه کړې ده. د افغانستان د روڼتیا د څار اداره چې دا څېړنه یې په بامیان او کاپیسا ولایتونو کې په 450 سالنې قضیو د غور له مخې ترسره کړي، د محاکمو له غونډو څخه د خلکو او مدني ټولنو څارنه د هیواد په قضایي نظام کې د فساد په کمښت او عدالت په ټینګښت کې اغېزمن ګڼي. ارقامی که ما داریم نشان میده خصوصا به مواردی که مثلا زمین است، مواردی که نمیتونن با مصرف پولی که از اینا درخواست میشه فوق العاده زیاد است. مردم رجوع میکنن به نهادهای غیر دولتی که در اونجا شما شورای دارین، مثلا شورای مردمی است، محاکمه بعض وقت محاکم سرایی میگیم، محاکم سرایی، محاکم طالبا هست. یو شمیر حقوق پوهان هم وایي په عدلي ادارو کې په تیره بیا ستره محکمه کې فساد پراخ شوی دی. فساد در نظام قضایی افغانستان بیداد میکنه. بیروکراسی بسیار کشنده و مزمن در نظام قضایی شاکی را یا متضرر را بیزار میسازه که برای دادخواهی به این نهادها مراجعه کنه و نتیجه پیش از پیش معلوم است. پول، واسطه، فشار خارجی، فاکتورها و عوامل بسیار اساسی است که قضیه را نتیجه در مقدمه چی میکنه ثابت میسازه. در روڼتیا د څار اداره په دې څېړنه کې د قانون پلي کېدل، د محاکمو د علني ترسره کېدل او له دغو محاکمو څخه د خلکو او د مدني ټولنو څارنه، د عدلي او قضایي ادارو د کاري ظرفیتونو لوړول او رسمي قضایي ادارو ته د خلکو د مخه کولو لپاره د خلکو پوهاوی د هیواد په عدلي او قضایي نظام کې د فساد د کمښت لپاره د حل لار ګڼي. دغه څرګندونې په داسې حال کې ترسره کېږي چې په اوسني وخت کې د هیواد په ډیرو برخو کې محکمې او څارنوالۍ نشته او خلک دې ته اړ کېږي چې د عدالت لپاره ولسي شوراګانو او دودیزو راودو ته مخه کړي. موږ غوښتل چې په دې اړه د سترې محکمې نظر هم ترلاسه کړو، خو له پراخو حادثو سره سره څوک په دې هکله خبرو ته حاضر نه شول. تر اوسه په هیواد کې د هغو کسانو په وړاندې یوه سمه تګلاره نه ده جوړه شوې چې د ښځو او ماشومانو په وړاندې تاوتریخوالی کوي. د افغانستان د مدني ټولنې مجتمع خبرداری ورکوي د دې کسانو په وړاندې د سمې تګلارې نشتوالی د دې لامل شوی چې دوی په هیواد کې د ښځو او ماشومانو په وړاندې خپل بد چلند ته دوام ورکړي. په وروستۍ پیښه کې شاوخوا دوه اونۍ وړاندې د کندوز د روزنتون مدیر او یوه ښوونکي پر یوې یتیمې نجلۍ جنسي تیری کړی دی. په وروستیو کلونو کې په هیواد کې د ماشومانو په وړاندې تاوتریخوالي د پخوا په پرتله تر ډیره په رسنیو کې انعکاس مومي چې په هغې کې زړه بوږنوونکې پیښې هم وي. دا ځل یو 14 کلن هلک د تاوتریخوالي قرباني شوی دی. ویل کېږي پر دې تن کې یتیم هلک د کندز ولایت په روزنتون کې د دې روزنتون د مدیر او یوه ښوونکي لخوا تیری شوی دی. ما خواهان عزی هستیم که باید عدالت به مورد اوندکی یتیمی که نه پدر داره نه اعضای فامیل پناه آورده به پرورشگاه. ما خواهان عدالت هستیم به مورد از او، نباید او صدای زد و بنده ها شود، صدای امایش بزرگا شود. د نمور روزنتون مدیر ښوونکی د پولیسو لخوا نیول شوی دی. خو د کندز ولایتي شورا وایي د دې پیښې د پټ ساتلو او آن د دغو کسانو د ازادولو لپاره هڅې روانې دي. خو د کورنیو چارو وزارت په دې اړه وایي متاسفانه در 3 ماه گذشته ما 6 مورد قضیه بوده که اطفال و کودکان مورد خشونت قرار گرفته. خوشبختانه پلیس دانسته که در ارتباط به این قضیه ها 10 نفر را بازداشت بکنه و به نهادهای عدلی و قضایی معرفیشان بکنه تا مورد پیگرد قرار بگیرن به جزای اعمالشان برسن. لدی سره سره د افغانستان د مدني ټولنې مجتمع د دغه راس پیښو د ناوړه پایلو په اړه خبرداری ورکوي او د دې پیښې په هکله پر څېړنو ټینګار کوي.
سیستم عدلی و قضایی باید این مسئله قضایی را پیگیری بکنند. اونا در نظام نامه ناقص قضایی افغانستان و در نظام نامه ناقص جزایی افغانستان طرحهای بسیار دقیق به خاطر جلوگیری وجود دارند. اما از آنجا که فساد گسترده مستولی هست بر نظام، متاسفانه ما نمیتونیم به اصطلاح امیدوار باشیم به یک وضعیت پیش میاد که ما بتانیم این مشکل حل بکنیم. پر ماشومان تیره تل د زورواکو او یا هم نامسؤول وسلوال کار بلل شوی دی، خو په دغو پیښو کې لیدل کیږي چې آن ښوونکي هم پر ماشومانو تیری کوي. له دې سره سره هغه څه چې پر ماشومانو د تیری د عاملینو په وړاندې د حکومت کمزورتیا بلل شوي د دغه راز پیښو د زیاتوالي لامل ګڼل کیږي او د دغو پیښو عاملینو ته د سازانه ورکولو ډېرې نیوکې راپارولې دي. که ولسمشریز ټاکنې په شفاف او عادلانه ډول ترسره نه شي، هیواد به د بې ثباتۍ او بې امنۍ په لور لاړ شي. د بهرنیو چارو وزیر د دې مطلب په څرګندولو سره وایي، په 2014 میلادي کال کې په رانه ډول د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره هڅې روانې دي، بلخوا د بلخ والي هم په هیواد کې د رڼو او عادلانه ټاکنو د ترسره کېدو غوښتنه کوي. د بهرنی چارو وزیر بلخ ولایت ته په سفر کې د دې ولایت له والي او نورو چارواکو سره په کتنه کې په هیواد کې د رڼو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار وکړ او د ناسمو انتخاباتو د ناوړه پایلو په اړه یې خبرداری ورکړ. اگر انتخابات شفاف برقرار بسازیم و گذشت انتقال سیاسی صلح‌آمیز و دموکراتیک در صورت بگیری، کشور ما صورت بگیره، ما به شما اطمینان میتونم که افغانستان برای 10 سال‌های در سال‌های آینده به طرف پیشرفت و آرامی و ثبات پیش خواهد رفت و اگر در او موفق نشیم مشکلات کلان روبروی خواهد داشتیم که تاریخ ما با سر ما قضاوت خواهد کرد. د بهرنی چارو وزیر دننه په هیواد او بهر کې له طالبانو سره د حکومت پټې خبرې ردوي او زیاتوي تر اوسه په قطر کې د طالبانو دفتر نه دی پرانستل شوی. نوموړی ټینګار کوي له طالبانو سره د سولې خبرې به په هغه صورت کې دوام وکړي چې دوی د افغانستان اساسي قانون ومني. ما با او طالبا با صلح بشینیم صحبت میکنیم که اول اونا بخواین با ما بشینن برای صلح، برای که امکان در دنوان طالبا اشخاص باستن که نخواین صلح کنن و ما با اونا صلح نمیکنیم. دومی که اونا قانون اساسی افغانستان که یک دستاورد کلان افغانستان است احترام بکنن، جنگ تفنگ خود بانن، جنگ نکنن، قانون اساسی ما را احترام کنن. ما باعث یک شهروند افغانستان از اونا پذیرایی میکنیم، امنیتشان را گارانتی میکنیم و در چارچوب قانون اساسی افغانستان اونا میتونن که در انتخابات شرکت کنن. لبل خواه در بلخ والی لطالبان سره د سولې له خبرو ملاتړ کوي. خود دې بهیر درونتیا او همدار از پر حقیقت سره د غور کولو غوښتن کده. یعنی یک مکانیزم، یک برنامه خوبی وجود داشته باشه تا اینا چی ترتیب رهاشن، سرنوشت اینا چی میشه، دولت چه رقم از اینا بهره برداری میکنه، شورای صلح از اینا چه رقم بهره برداری میکنه، در تامین امنیت، در آوردن سال، در تشویق دیگرها چقدر اینا مؤثر تمام میشه و یا اینکه دوباره در جهت مخالف نپیوندن. این یک برنامه مشخص را کار دارد. البته یک مثال بود، در بخشای مختلف ممکن است که در سه پالیسی شورای صلح یک بازنگری صورت بگیره. در په داسې حال کې ده چې د بهرنیو چارو وزیر وایي حکومت له طالبانو سره د صادقانه خبرو غوښتونکی دی او دغه خبرې به د خلکو غوښتنو او نظرونو ته په پام سره ترسره شي.